series RLC circuit او چې د series RLC circuit چې د سټډي کو درې مانه په series کې موږ لګو کنه داینه مخکې چې موږ دا کوم درې انډیویډوالي موږ وایي چې ځان سره په سرکټ کې یو resistor ولګو بیا کیپاسټر بیا انډکټر دا د لپاره موږ او هملا ایکویشن وګاسو او بیا چې د پیز ریلیشنشپس چې پای کې نو په یو کې -90 او په بل کې +90 ډیګري او دا ایکویشن کنه دا موږ یوز کوو چې دلته کې ویر سره کرنٹ چې دا ویر سره په سیم پیس کې دی دلته کې چې د کرنٹ لیډ کی بای وی سی د ولټیج نه مخکې رسی بای 90 ډیګري لکه مطلب پای بای 2 ریډیان او دلته کې کرنٹ چې دا لیګ کی وی ال بای 90 ډیګري د ولټیج نه کرنٹ چې دا شاته پاتې شي بای 90 ډیګري پای بای 2 ریډیان او دا اوس چې موږ د کې یوز کوو دا ټیبل ګوره سیریز RLC سرکټ درې وانه چې یو EMF سورس دی یو چې د ريزिस्टर دی او بل کیپاسټر او بل انډکټر درې وانه په سیریز کې لګیدلی کرنٹ آی ته فلو کې اومېګا ډي چې دا ډرایوینګ فریکوئنسي ده نو ګوره موږ ته پته ده چې EMF is equal to maximum amplitude of EMF sin omega dt دا اپلایډ EMF چې سورس ته موږ AC سورس لګولې دا راغلی دی RLC سرکټ کې اوسې سیریز کمبینیشن دی نو سوي سیم کرنٹ په فلو کې په درې وانه کې I is equal to I sin omega dt minus pi دا کرنٹ لپاره ایکویشن وباسو I چې دا سره maximum amplitude of current دی موږ فایند کو کرنٹ په ایکویشن فار کرنٹ او بل phi چې د دې څنګه ریلیشنشپ ته سره omega d driving frequency سره نو د current amplitude چې دی ګوره یو phasor چې دی phasor diagram چې کوم represent کو the phasor definition says a phasor is a rotating vector representing the amplitude and phase of sinusoidal functions چې کله موږ سره sin او یا cosine function دا غو د لپاره موږ د amplitude notation نوٹ کو او هغه په یو diagram کې جوړو نو هغه موږ ته representation سکو د phasor کو phasor یوز کو resistor چې د کرنٹ او ولټیج د دوه په سیم پیس کې دي او phasor چې پر VR is aligned with I VR او د I چې کوم phasor دی دا دوه الاین دي کیپاسټر کې چې د کرنٹ لیډ کی بای ولټیج بای 90 ډیګري مطلب phasor پر VC چې دا شاته پاتې شي د کرنٹ نه انډکټر کې چې د کرنٹ لیګ کی بیهایند او ولټیج بای 90 ډیګري کرنٹ چې د تنه لیګ کی او ولټیج مخ کې ولټیج لیډ کی بای I 90 ډیګري او د applied EMF is also represented by phasor دا چې کوم EMF ته موږ اپلای کړي هغه موږ سو د phasor نه ریپرزینټ کو د دې ټول سم د applied EMF چې کوم phasor دی هغه موږ د سم ریپرزینټ کو هغه د equal دی د sum of the voltage phasors across the resistor inductor and capacitor the total voltage means the EMF is equal to VR the voltage across resistor across capacitor and across inductor اوس چې VL and VC دا سې دواړه have opposite directions د دې ډایرکشن یې سړي اپوزیټ دي دا دي چې VL چې دا په دې ډایرکشن کې دی او VL VC چې په دې ډایرکشن کې دی او behind by 90 degree دی او دلته کې چې نو ahead of 90 degree دلته یو بل اپوزیټ مطلب دا دواړه موږ یو کې ریپرزینټ کوو چې هغه یو کوانټیټي موږ وایو VL minus VC هغه نه پس پتا بیا د دې ریلیشن وباسو د سورس والے سره دا ډول چې کمباین کما بای کمباینینګ VL and VC چې کوم اپوزیټ دي نو یو سنگل phasor جوړ کو چې ته مو وی چې دا VL minus VC دی او کمباین شوی سره VR سره چې VR سره کمباین کوم بیا نو اگین د نیټ phasor coincide with the phasor EM دا چې کوم دوه ما کمباین کړل دواړه دا بیا څه شو VL minus VC دا بیا د سره الاین رالو دلته کې چې دا میکسیمم EMF والے چې کوم دا سورس والے دی هغه په ډایرکشن کې دام رالل چې دا دوه می کمباین کړو نو الاین شو ور سره دی امپلیټیوډ والے سره میکسیمم امپلیټیوډ اف سورس والے سره الاین شو اوس ګوره دا دوه چې دي رائټ انګل ټرائنګلز دي کنه نو د رائټ انګل ټرائنګل مطابق بس شي دا پیتاګورس تیورم مطابق چې دا EM سکوير EMF میکسیمم EMF والا سکوير از ایکوال ټو VR سکوير پلس VL minus VC دا چونکه موږ زدي ته یو کوانټیټي ویلو یو سیستم تر خپل دا سکوير شو پیتاګورس تیورم یوز شو او ټیبل مطابق چې د VR او د VL او د VC په دی باوزو ویلیوز پروت کما چې هغه ایکوال دي سو او دا ویلیوز به یوز کما دلته ما سره رالو چې د VR په زیاده پټ شو VL په زیاده او VC په زیاده نو EM square is equal to IR whole square plus IXL minus IXC whole square دینم چې ما I تینا سیپریټ کو جدا مې کړی نو EM square is equal to I square د ټولو کې کنه ماته رابار کو کامن میته واسطه پاتې شو R square plus XL minus XC whole square پاتې شو چې کله ا کرنٹ میډیوال تر واړو
دا کوانټیټي ملټیپلای کیوا کرنٹ می پاتې کو دا می دې سایډ ته راوړو نو I او به مولا سکوير روټ واستو نو I is equal to EM divided by square root R square plus XL minus XC whole square راغی دی ټول ټرم ته ما وسوي دی ته ما یو ټرم انټروډیوس کو چې ته ما وې سو دا امپیډنس دی Z او فار ډرایوینګ انګولر فریکوئنسي د اومېګا ډي لپاره چې کوم امپیډنس دی ادا دی مطلب دا چې I is equal to EM divided by Z او Z چې دا سم ټایپ اف ریزिस्टेंस د ټول سم دی ریزिस्टेंस دا هم ریزिस्टेंस دی نو x is equal to omega dl دی from table او x is equal to 1 over omega dc دی دا دی equal دی دا identities بس یوز کوم نو I is equal to em divided by r square plus omega dl minus 1 over omega dc whole square دې ته مسوي چې دا ما سره equation فار current راوي د current لپاره equation دا راوي ما سره یو کار شو اوس پاتې صرف پای دا او دا چې دا I دا په څه ډیپند کی depends on the omega dl minus 1 over omega dc د دې دوه quantities د difference باندې ډیپند کی دا او د سکوير د وجې چې دلته کې چونکې په سکوير دی د سکوير د وجې کا ار یو سی وای مطلب کا ایکس سی وای او کنه ایکس ال سی وای نو پوزټیو به الویز راځي چې پوزټیو راځي مطلب دا چې د دې ډیفرنس چې دا میټر نه کی بیا کدا په سی واو او کدا په سی واو میټر کینا الویز ما سره پوزټیو ویلیو راځي چې سکوير دی او after some time چې کله EMF ته اپلای شو د سرکټ ته د کرنٹ از steady state current بیا دا کرنٹ سو بیا steady state وو نو after some time چې د سو شو دا کرنٹ steady state current ته ورسېدو او initially چې کرنٹ دا steady state نه دی او څه دی initially موږ ته پته چې کله کې معمولی اون ته fluctuations اون ته کې راځي اپ ډاون څنګه چې عام سرکټس وغیرہ کنه پای کې خاصیت تر سٹارټ کی چې کرنٹ سی واره کی او بیا وی چې steady state ته ورسي نو هغه د کوم نان steady state ته دا initially د کوم fluctuation type پکې اگر کی هغه تصویر transient current یا transient phenomena دا ټایم کې چې دا different peaks وغیرہ پکې راشي او هغه د وجې دا steady نه نو transient occurs کیږي او موږ interested بس کیو steady state کې زیاتره او د دې ډیوریشن سی دا په څه ډیپند کی دا ډیپند کی په ټایم کانسټنټ سو د چا د انډکټر ټایم کانسټنټ پلس دی capacitive time constant او inductor time constant is equal to L over R او the capacitive time constant is equal to RC دی pace constants چې دي دا موږ دا equal according to the table from figure D مطابق چې دی tangent pi دلته کوم theta دا ګوره د VL minus VC divided by VR د دې په مس کې کوم theta راځي perpendicular by base یو تمام واسطه چې دا سړي perpendicular شو ابل وسره base شو پای د چې دلته کې پای د کنه پای سره چې adjacent side دا base شو او دلته چې کوم opposite sign دی side دی او سو perpendicular شو نو tangent theta ما یوز کړه tangent pi is equal to VL minus VC over R ا دې په چې دا ویلیوز به پټ شي ما سره د چونکې بیا د کې بیا هم کرنٹ دی نو کرنٹ ما کمن واسطو اعلان دی سره کټ شو XL minus XC divided by R پاتې شو نو tangent pi چې دا ما سره راغی XL minus XC divided by R ادا څه شي دا pace constant دی دا equation ما سره راغی چې کمپلیټ شو د کار اوس A نمبر فکر چې د متصل شو کې د کې ما سره کله پای پوزټیو ده چې مطلب چې پوزټیو وي مطلب دا چې XC نیگیټیو کم دی چې XC کم دی نو ما سره د دې ویلیو نه د ډیویژن نه یو پوزټیو ویلیو راشي چې پوزټیو دی نو د کې با ولټیج میکسیمم تمخ کې رسی او بیا چې کرنٹ برستو رسی مطلب د کې ولټیج لیډ کیږي با او کرنٹ با لیک کیږي سیمیلرلی چې کله پای ما سره رسی نیگیټیو وي چې نیگیټیو مطلب دا چې XL کم دی او XC چې دی کیپاسټیو ریاکټنس دا سی و دی ما سره بدلته نیگیټیو کوانټیټی راشي چې نیگیټیو راشي ما سره بیا کرنٹ چې لیډ کیږي کرنٹ میکسیمم ته مخ کې رسی ولټیج بچی دی یا EMF دا ورستو رسی او دلته چې کوم بل ډایګرام دی په هغه کې چې کله دا ایکولی نو 0 برابر چې کله پای 0 وي ما سره 0 پای مینز چې کرنٹ او EMF دواړه سره دا په سیم پیس کې دي چې پای ما سره 0 راځي الریډي ما سره دواړه سي په سیم پیس کې نو اگین بیا وسی چې کرنٹ او ولټیج به دواړه په سیم ټایم باندې میکسیما ته رسي ول EMF او د کرنٹ دواړه په سیم ویلیو با میکسیما به دواړه سي په سیم ټایم دلته کې مینیمم په سیم ټایم میکسیما به په سیم ټایم باندې او دواړه پیزر چې دي د EM او د I دا په سیم الاین دی بل سره دلته کې چې دی EM تینا لیډ کی او کرنٹ لیک کی دلته کې چې دی کرنٹ لیډ کی او EM چې دا لیک دی لیک کی شاته پاتې شي او دلته کې چې د دواړه الاین دی بل سره چې کله 0 پایي پیس ډیفرنس ما سره 0 وي
سپوز ګوره دلته کې اوس دا عملي کړي دي چې ایکس ال چې کله سیوای د ایکس سی نه نو ما تر بسی سرکټ از مور انډکټیو دین کیپاسټیو بیا ما سره پای سی پوزټیو وي پیزر بسی آی روټیټس بیهایند د پیزر ای ام آی چې روټیټ کی بیهایند پیزر ای ام ته مخ کې دی او آی ورپسې شاته دی چې څنګه کې موږ شو کړی دی په دې ډایګرام کې بل چې دی کچتا ایکس ال از لیس دین ایکس سی چې ایکس ال لیس دین ایکس سی Luta negative में मासरा circuit be more capacitive de then inductive pi masar negative ra in phasor I is rotate ahead of phasor em the be makhi ti I kala xl is equal to xc circuit is said to be in resonance bia chi de resonance by phenomena ba kar ki kala pi masar 0 in phasor I au em badwala rotate ki kala yo bal sara to get rotates together yo bal sara yo je ki that time ki bakam phenomena ki resonance phenomena چې پای کې maximum amplitude والا ویو چې دا به کریټ کیږي یا کرنٹ به ماکسیما ته رسیږي چې ولټیج ماکسیما ته رسیږي ها پیورلی انډکټیو سرکټ چې هغه لپاره ایکس ال 0 نه دی یو پیورلی انډکټیو سرکټ د مسره آی کې ایکس ال 0 نه نان 0 دی او ایکس سی چې دی دا از ایکوال ټو ار دی او ار از ایکوال ټو 0 دا 0 دی نو پای از ایکوال ټو پلس 90 ډیګري پای به ما سره بیا سي 90 ډیګري به ګریټیسټ ویلیو اف پای دا maximum نور 90 ډیګري ما سره کیږي سپوز ما سره پیورلی کیپاسټیو سرکټ مطلب دا چې کیپاسټیو ایکس سی به نان 0 وي دا باقي دواړه به ایکس ال او ار به سي 0 وي بیا په پای ما سره نیګیټ ماینس 90 ډیګري لیست ویلیو اف پای دا نیگیټیو دا لویست ویلیو دا او با پلس 90 ډیګري دا greatest possible value دا resonance phenomena in a series RLC circuit سره چې کوم فاینل ریلیشن راغی هغه I is equal to maximum EMF divided by square root R square plus omega DL minus 1 over omega DC whole square دا چې د ټول امپیډنس او کوم Z ډینوټ کړو سپوز ما سره چې کله دا کوم بریکټ کې کوم ټرم دی omega DL minus 1 omega DC دا equal to 0 دا 0 نه دی مطلب دا دی چې دا this quantity is equal to this quantity omega DL دا equal دی 1 over omega DC دا omega D چې دا دې سایډ ته ورولم او L به دې سایډ ته ورولم ما سره راشي omega D square is equal to 1 over LC او چې سکوير روټ ولا ولم نو ما سره راشي omega D is equal to 1 over under root LC نو چې کله ما سره ډرایوینګ فریکوینسي that is equal to 1 over under root LC نو it means چې resonance phenomena به اکر کیږي او resonance phenomena کې به سي چې maximum current په سرکټ کې فلو کی او ځکه چې د نیچرل فریکوینسي اوميگا چې دا ایکوال بشي د 1 over under root LC چې کله نیچرل فریکوینسي په عام په ویوز ان اسیلیشنز کې هم چې دی کله د نیچرل فریکوینسي او ایکسټرنل فریکوینسي چې دا سیم شي resonance phenomena اکر کیږي سیملرلی په دې ټایپ سرکټ کې هم RLC سرکټ کې چې کله نیچرل فریکوینسي او ډرایوینګ فریکوینسي ایکوال شي میکسیمم ویلیو اف I بچي دی اکر کیږي زیات کرنٹ فلو کی دا چې دا کنډیشن دی د ریزونانس لپاره نو ستاسو لو ډرایوینګ چې کله اوميگا ډي کم وي لو ډرایوینګ فریکوینسي نو بیا بس لو کرنٹ امپلیټیوډ وي کرنٹ امپلیټیوډ با کمی ICE سایډ اف د کرنٹ چې دی نو دا یو دی چې کوم دا ICE سایډ کرنٹ چې دی مطلب دا چې پای پکې نیگیټیو دا دا به ګراف به او چې کله ELI ټایپ مطلب پوزټیو پای دا بیا به دا یو ګراف دا ای والا دا شو لو دا ICE سایډ اف د کرنٹ شو او بل دا چې سرکټ بس مور کیپاسټیو وي او XC بچ دی دا سیوا وي او کرنٹ به لیډ کی EMF نه کرنٹ مخ کی او پای با نیگیټیو وي اوس چې کله هایر ډرایوینګ فریکوینسي بیا به سي چې کرنٹ امپلیټیوډ به لوی او دا چې کوم نیگیټیو دا پوزټیو پای والا کوم ګراف ته هغه شانتي ډایګرام بیا هغه شانتي او سرکټ به سي مور انډکټیو وي او XL به چې دی سی وای ځکه چې انډکټیو دی او کرنٹ به چې دی لیګ کی EMF کرنٹ لیګز EMF ته مخ کې دی کرنٹ په پسې شاته او پای چې دا پوزټیو ده او چې کله اوميگا ډي او د نیچرل فریکوینسي اوميگا دا ایکولی بیا چې د هاي کرنٹ امپلیټیوډ با کرنٹ بسی وای او بل دا چې سرکټ به پسې از ان ریزونانس سټیټ او بل دا چې ایکولی کیپاسټیو اند انډکټیو به ځکه چې دا ایکوال به بیا کنه 1 د اوميگا ډي ال دا به ایکولی د 1 اوميگا ډي سي ایکولی کیپاسټیو اند ایکولی انډکټیو سرکټ وي XC is equal to XL دا resistance په دواړه سیم او کرنٹ او EMF بسی دواړه ان سیم پیس دواړه بچي په یو تیټا باندې یو اوميگا باندې او اوميگا ډي ټي باندې وي او اسیلیشن بچي د سیم ډرایوینګ فریکوینسي او پای بسی 0 وي او لاندې چې د ډایګرام کې دی چې ریزونانس فینومینا اکر شوی دا
vertical line چې دا په current amplitude آی شو کی او horizontal چې دا اومېګا ډي د natural او د driving frequency په مس کې چې د ریشو ده. وګوره چې کله resistance ما سره higher دی 100 ohm resistor دی resistance په سرکټ کې نو resonance بیا هم شوی دی خو د current amplitude is very very small. Similarly که چېرته resistance ما decrease که کم شو 30 ohm شو نو current amplitude چې دی that is increased سیوا شو او دا پیک چې کوم دی دا اول چې ډیر براډر دی بیا چې ضرور نیرور کیږي نیرور او چې کله ما resistance 10 ohm واغستو دا پیک چې دا much shorter شو د براډنس یې ډیکریز شو زیات کرنٹ پکې مفلو کې نو ګوره پیک پکې د resonance والا داسې دی.